Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Matrices exercise 1.6 continue. There given question number 5 solve ko. Dekho which 3 bags and 4 pens together cost 257 rupees, whereas 4 bags and 3 pens together cost 324 rupees. Find the cost of a bag and 10 pens. په statement ځان پوي کوي نور بیا question solve کول اسانه صحیح شو. دا وایي چې 3 bags دی را سره او 4 پینونه دا دوانه د دې دوانو قیمت چې ده 257 روپۍ ده. ټیک شو. بیا وایي چې 4 بیگونه نور شي او بیا 3 پینونه شي نو دا غو چې کم قیمت ده 324 روپۍ ده. ټیک شو. نو بیا وایي تاسو د چل وکړئ چې find the cost of a bag د یو بیگ قیمت معلوم کړئ and 10 pence او د لسو پینونو. ٹھیک شو. لول به چلو کو چې let the cost of a bag is x. دې قیمت موږ دا والو ځکه چې لکه ته یو سیز والی په 10 روپۍ باندې او 15 والی کنه نو سمپل از دیٹ چې دا غي کاست پرایس چې کم دی او کم کوانټیټي چې دا غو موږ ضرب کوو. ټیک شو. لکه 3 times 30 روپۍ په ټوټل رااله. ټیک شو. دا دریوانو سیزونو 30 روپۍ شو کچرتا دا یو قیمت څومره 10 روپۍ. مطلب چې let the cost of a bag is x and the cost of a pen is equals to y. ٹھیک شو. د دې بیگ کاست مواغست ریپرزنټ کو په x باندې او د پنز دا په y باندې. according to condition دا وایي چې 3 bags او 4 pens دیو دوانو مطلب قیمت چې 257 روپیز دی. د دې څنګه راوځي مطلب د x ویلیو ور ملټیپلای کړی دی 3 ته د x څه شي د زموږ سره bags دی د بیگ کاست خې شي شو او دا y څه شي د پن کاست خې. نو مطلب دا x او دا y معلومول دي دا چې مونږه لکه دا x دی 3 ته ملټیپلای کو او دا y مونږ دی 4 ته ملټیپلای کو چې زموږ څه څه راشي 257 تر سره راشي. ٹھیک شو. لکه دا x څه کاست اف د بیگ د چې دا مونږ ته پته نشته او دا بل پن د کاست دی y دا مونږ ته پته نشته دا مونږ معلومون ولا به مونږه یو سایډ به بیا د بل سایډ برابر شي. ٹھیک شو. بیا په دویم کې وایي چې 4x plus 3y is equals to 24. ٹھیک شو. لکه اوس 4 پینونه د 4 بیگونه شو او 3 پینونه شو د دې دوانو قیمت چې 324 روپۍ دی. دا موږ څه کو first write in matrix form او بل څه کو write in matrix form. دا موږ په څه کې ولیکو په matrix form کې ولیکل د x coefficient سره 3 دی د y سره 4 دی د x سره 4 دی د y سره 3 دی وملیکو. x y موږ معلومو دا یو کاست اف بیگ دی دا بل y کاست اف پن دی دا موږ معلومو او دا زموږ سره څه شو او دا رائټ سایډ ته چې کوم ویلیوز دي د قیمتونه دي د دوانو کومولیټ دی هغه دا غي نمبر میټرکس جوړ کو. ټیک شو. بیا هم دی let a is equal to د میټرکس لم a ورکو نو مودیلم x نوم ورکو کیپټل x او دیلا کیپټل b نوم ولا ورکو. ټیک شو. اوس مزید به دا موږ څنګه سال کو زمونږ مرزي دا که په کم رول باندې کرامر رول استعمالوي په غي سال کوي که به انورژن میتھډ سال کوي تاسو مرزي ده. او کرامر رول آسان دی په دې باندې خره. د کرامر رول لپاره زمونږ سره د a ضرورت دی. اول چې موږ ته determinant معلوم کو چې آیا دا سنگولر دی که نان سنگولر دی که چرته سنگولر نو بیا مزید منګه دا نشو سال کوله. ٹھیک ده. اوس determinant چې موږ معلومو دا 3 به 3 ته ملټیپلای کول اول به دا a په دې دوه پیرل لاینز کې باندې کوي. سیملرلی د دې میټرکس ویلیو چې کومه ده د a ده دا به هم په دوه پیرل لاینز کې باندې کوي. بیا به څه وکړي دا 3 به 3 ته ملټیپلای کوي دا 4 به 4 ته ملټیپلای کوي او یو به پکې څه وکړي ماینس ساين د فارمولې یوز کوي. ٹھیک شو. سو determinant is equal to 3 into 3 3 3s are 9 راځي minus 4 into 4 4 4s are 16 راځي. ٹھیک شو. ماینس دی وسنه minus 16 بشي. خد وس د طبعا ماشومان اکثر ډیر وړو ته پکې اکثر په دې ساينونو کې خو ډیره مسله راځي. ٹھیک شو. اوس لا لیول لګ مطلب اپګریډ کوي. ٹھیک شو. دا -16 دی او دا 9 دی دا په نیگیټیو کې مطلب ډ هاي دا او دلته به موږ چې پازیټیو دی مطلب +9 دی. یا که دغه نه به کو دغه خو پويږي 16 روپۍ مطلب نیگیټیو ساين دی 16 روپۍ پتا باندې قرض دی. ٹھیک شو. او 9 روپۍ در سره دي دا 9 چې تور کې مم د څه پاتې کیږي پتا باندې څومره قرض پاتې کیږي 7 روپۍ در باندې قرض پاتې کیږي. درس وای دلته څه کم ساين یوز شو نیگیټیو ساين یوز شو. ٹھیک شو. خو د کرامر رول لپاره a determinant خو معلوم شو. was to find the value of x the x value چې دا د بیگ ویلیو چې موږ معلومو دا غیر پر موږ دا equation یوز کوو equation number 3. ٹھیک ده. similarly the
وای د پن کاست مطلب د هغې قیمت ته معلومول لپاره موږ دا ایکویشن یوز کوو. ټیک ده. اوس که ته چېرته معلومې AX مطلب دا دی د X چې کوم کوفیشن دی دا به تاسو ختموئ، ریپلیس کوئ بیا په څه باندې د B په میټرکس په ویلیوز باندې. ټیک شوه. نو مالیک دی چې فار AX ریپلیس د کوفیشنٹ آف X دیٹ از 3 4 په دې کې دا د X کوفیشنٹ دی دا به ریپلیس کوي. ریپلیس مطلب دا دی بدل بیا کوي بچا باندې په دې باندې په 2 5 7 او په 3 2 4 باندې، او د Y چې کوم 4 او 3 دا به as it is ولیکئ. ټیک شوه. داسې به شي چې AX determinant is equals to تاسو مول چې د X دا به ختم کړئ، د X دا به ختم کړئ، د غیب ځای به څه وکړئ د B ویلیوز ور واچوئ 2 5 7 او 3 2 4. ټیک شوه. او د B دا به as it is، د Y ویلیوز به د Y کوفیشنٹ چې کوم دی دا به as it is پاتې شي 4 او 3. ټیک ده. اوس به څه وکئ سیملر دې سایډ ته اوس ګورئ د AY دپاره د دې A سره Y ور سره دی، مطلب د دې Y چې کوم کوفیشنټس دي دا به ختم کړي، ریپلیس بیا کوي په څه باندې د B په ویلیوز باندې. ګوره نو فار AY ریپلیس د کوفیشنٹ آف Y that is 4 3 and matrix A by matrix B that is 2 5 7 3 2 4. دا matrix A دی. ټیک شوه. یا دا کنسیډر کړئ په دې سیسټم کې ولاله موږ نوم نه دی ورکړی، په دې ته ګورئ 3 4 په دې کې دا د X کوفیشنټس دي او 4 او 3 چې دي دا زموږ سره د څه کوفیشنټ دي د Y دي. اوس AY چې معلوموئ د دې چې کوم کوفیشنټ دي لکه دا 4 3 دا به ختم کړئ، د دې په ځای به څه وکړئ دا 2 5 7 او 3 2 4 ولیکئ. ټیک شوه. او د X دا به په خپل ځای راشي، د X دا دلته څه دی 3 4 دی 3 او 4 بدله په خپله ولیکئ. بیا به 2 5 7 او 3 2 4 دا as it is راغله. ټیک شوه. د دې نه بعد اوس موږ څه کوو دلته به دا به دې سره ملټیپلای کوئ، دا به دې سره ملټیپلای کوئ، په منځ کې به نیګیټیو ساین ولیکئ. دا به دې سره ملټیپلای کوئ، دا به دې سره ملټیپلای کوئ، په منځ کې به نیګیټیو ساین د فارمولې یوز کوئ. ټیک شوه. دا موږ داسې ولیکو چې AX determinant is equal to 2 5 7 multiply with 3 minus 3 2 4 multiply with 4. دا دې سره ملټیپلای شو، دا دې سره ملټیپلای شو، ماینس ساین پکې یوز شو. ټیک شوه. So AX determinant is equals to 3 چې په 2 5 7 کې ضرب ورکړئ دنه به څه راشي 7 7 1 به راشي ماینس 324 چې په 4 کې ضرب ورکړئ دنه به راشي 1296 به راشي. ټیک شوه. ښه دلته اوس د دې نه موږ دا سبټریکټ کوو، چې سبټریکټ کوو بیا به څه راځي AX is equals to minus 5 to 5 ته راځي. ټیک شوه. ماینس 525 به راشي. AX معلوم شو. دلته اوس AY ته ګورئ. AY د معلومولو لپاره 3 ملټیپلای وذ څه به وکړئ 324 ماینس به ولیکئ دا ماینس او 4 ملټیپلای وذ 2 5 7. ټیک شوه. اوس چې تاسو دلته دا ملټیپلای کوئ سو AY is equals to AY به زموږ سره 3 له 24 کې ضرب ورکړو څه به راشي 972 ماینس 4 له چې په 2 5 7 کې ضرب ورکړو څه به راشي 1028. ټیک شوه. سو AY is equals to و دا دینه سبټریکټ کوي دینه تقریبا راځي ماینس 56 به راشي. ټیک شوه. اوس د X د معلومولو لپاره موږ ته د دوه څیزونو ضرورت و، یو AX او بل A و. A معلوم شوی دی دا دی. A موږ له اوله فست دا موږ معلوم کړو چې A د ماینس 7 برابر او بیا AX موږ سره څه معلوم شو دا دی چې دا د ماینس 5 to 5 برابر شو. ښه بل د A و د Y د معلومولو لپاره زموږ څه شی پکارو، یو AY پکارو او بل A determinant. A determinant خو as it is چې کوم راغلی دغه به دواړو کې به یوز کېږي. ټیک شوه. خو AY موږ دا دی معلوم کړو چې رالو ماینس 56 راغلی. اوس به څه وکړئ چې put values of AX and A determinant and equation دا کوم د equation number 3 د X د معلومولو لپاره به دا equation number 3 یوز کوئ. ټیک شوه. داسې به شي چې X is equals to AY زموږ سره د X د موږ سره څه برابر شو د ماینس 5 to 5 برابر شو او A زموږ سره څه برابر دی د ماینس 7 برابر دی.
اوس دا ماینس به دې ماینس ختم شي ټیک شوه او 7 چې مطلب 7 لا چې په 75 کې ضرب ورکړو ټیک شو نو 525 به ترې راشي ټیک شوه نو د x ویلیو زموږ څه رااله x ویلیو 75 رااله ټیک ده ښه اوس د a y ویلیو ته ګورئ د سوري د y ویلیو ته د y د ویلیو برابر څه وکړو چې put values of ay and a determinant and equation number 4 کې به پروت کړئ ښه equation number 4 نو y is equals to دلته وګورئ د دې y د پاره څه په ay په کارو او a determinant په کارو دی ay په ځای موږ څه ولګو -56 په ولګو او د a د پاره موږ څه ولګو -7 په ولګو ټیک شو دا ماینس به دې ماینس کټ شي او 7 8 are 56 راځي نو د y ویلیو سره د زموږ سره 8 رااله اوس که تاسو خیال وکئ دا ضروری امپورټنت خبره ده پکې دې لپاره تاسو د x او y ویلیوز تاسو معلوم کړئ خو دې کې د x مطلب دا شو چې دا زموږ سره د یو بیگ ویلیو څومره رااله زموږ سره دا رااله 75 او y د یو پن قیمت سره زموږ سره 8 رااله اوس وی د فایند د کاست اف ا بیگ اینڈ 10 پنز د 10 پنونو دا معلوم کړئ چې لکه د یو پن د لپاره 8 روپۍ رااله نو 10 لپاره به څومره شي 10 کې به 1000 ورکړي 10 لپاره به څومره شي 80 به شي ټیک شو او دا دلته موږ ته څه ویل چې فایند د کاست اف ا بیگ سمپل یو بیگ یاد کړئ نو د یو بیگ د قیمت به ولیکئ سو د بولی کې چې سو the cost of a bag is equals to 8 rupees ka rs 8 8 rupees shwe no was gore and the cost of 10 pence is equal to rs 10 multiply with 8 sorry دا 75 دی ښه د بیگ د یو بیگ د قیمت څومره راغلی دا 75 راغلی سو rs 10 multiply with 8 نه به څه راشي 80 به سره راشي خو دې سره ستاسو دا کوېسچن نمبر 5 سالو شو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 6 سالو کوو کاینډلی پریکټس پې کوئ اوس ایگزام هم ټوټلی SLO بیس شو نو که په کانسیپټ پوهېدلی انشاءالله تعالی چې SLO نه چې هر قسمه کانسیپچوال کوېسچن راولي بیا پې ښه پوهېږئ پریکټس وکړئ ټیک شوه